حاضر درس کې سوال پوښتنه خو نشته نشته سوال پوښتنه اوکې ها راځم نن یو نوې موضوع نوې ټاپک باندې خبرې کوو ګورو چې نوې موضوع نوې ټاپکس موږ سره شلي اوپس موږ شروع کړو کنه او اوپس کې موږ یعنی هغه بیسیک کوم کنسپټ دی اوپس چې دی انهریټنس پولیمورفیزم ابستراکشن انکپسولیشن تقریبا انهریټنس پولیمورفیزم دا دواړه موږ خلاص کړل دا دواړه موږ ویلې نن موږ ابستراکشن باندې خبره کوو چې ابستراکشن څه شی دی او ابستراکشن د څه لپاره استفاده کیږي ابستراکټ میتھڈ څه شی دی ابستراکټ کلاس څه شی دی کنکرنٹ کلاس یا نارمل کلاس تاسو شی دی تاسو ته ویل کیږي نن په دې موضوع باندې خبرې کولې ابستراکټ کلاس وایو یا ابستراکشن بولې وایو څه فائدہ لري په دې ټول باندې خبرې کوو خو مخکې له دې چې موږ په ابستراکشن باندې خبرې وکړو چې ابستراکشن څه شی دی یو ځل به تیر درس هم ریویو کوو چې انهریټنس او پولیمورفیزم دا څه کول څه شی ول او کوم کوم ټایپس ول یو په باندې شارټ یو لږ معلومات تر کومه غنه پد بیا زو ابستراکشن ته ځکه هغه دواړه موضوعات چې دي هغه دواړه مهم دي انهریټنس پولیمورفیزم کله چې تاسو په انهریټنس پولیمورفیزم پوه نه شئ بیا ابستراکشن کې هم تاسو مشکل پیدا کیږي ځکه ابستراکشن کې هم موږ انهریټنس استفاده کوو پولیمورفیزم یوز کوو نو تاسو ته باید د انهریټنس او پولیمورفیزم د دوړو کنسپټ معلومات وي او د دوړو باره کې باید تاسو پوه شئ چې دا څه دی هغه نه بعد به تاسو ابستراکشن باندې خپ پوهیږئ راځو دې ته چې انهریټنس څه ته ویل کیږي انهریټنس موږ وخت کې ویلې چې انهریټنس چې دی دا د پیرنٹ کلاس او د چیلډ کلاس ریلیشن شپ ته ویل کیږي صحیح ده کله چې د یو کلاس پراپرټیز تاسو په بل کلاس کې ایکسس کوي دې ته ویل کیږي انهریټنس چې دا ټول تاسو زده دي ان شاء الله او بل د موږ ویل چې دغه دی کله چې د یو کلاس ایکسټند کوو بل کلاس یا مطلب د یو کلاس پراپرټیز په بل کلاس کې ایکسس کوو دا د کوم کی ورډ په واسطه جوړیږي د ایکسټند کی ورډ په واسطه جوړیږي ډیر ډیپ نه زما د جزئیات نظر کوم چې په دې باندې تاسو کوی کې به همارجي کې سوال او پوښتنه وکوالې شوي انهریټنس ټایپ زموږ سره ویل موږ ویل سنگل انهریټنس دی ملټی لیول انهریټنس دی هیرارکیکل انهریټنس دی ملټیپل انهریټنس او هایبرید انهریټنس چې سنگل ملټی لیول او هیرارکیکل انهریټنس دا درې وړ موږ ویلې او پاتې شول ملټیپل او هایبرید دا وړ موږ نه ویلې ولې موږ نه ویلې چواکی سپورٹ نه دی سپورٹ دی د انټرفیسز په واسطه باندې او موږ تاسو اوس په ابستراکشن کې انټرفیسز وایو او دا وړه بدل تا مطلب یا تاسو ان شاء الله چې درکما چې ملټیپل او هایبرید انهریټنس ست ویل کیږي او څنګه کولای شي په جاوا کې استفاده کو یوز کو نو دا بدل تا بیا په ابستراکشن کې ان شاء الله چې کار کمپټیشن کې یو ټاپک دې موږ سره د انټرفیسز انټرفیسز کې دا بیا وایو اوکې ورپسې ته یو موضوع چې د موږ سره پولیمورفیزم دی پولیمورفیزم څه ته وي دا مهم ویل دی چې پولیمورفیزم چې د دوه لفظونو نه جوړ شوی دی چې یو پولی دی بل زموږ سره مورفیزم دی چې پولی په معنا د منی او فیزم په معنا د فارم یعنی منی فارم یو شی یو ابجیکټ دی نو په زیاتو شکلونو باندې خودره ته پولیمورفیزم ویل کیږي بیا موږ ویل پولیمورفیزم زموږ سره په دوه ډول دی دوه دانی پولیمورفیزم لرو چې یعنی دوه ټایپس لرو یو زموږ سره کمپایل ټایپ پولیمورفیزم دی بل زموږ سره رن ټایم پولیمورفیزم دی نو په انهریټنس پولیمورفیزم کلاس ابجیکټ دی کې سوال پوښتنه پونهشت ان شاء الله کنه نو دا مې یو شارټ معلومات تاسو ته درکړل چې دا مې په یاد ویزه کې دا مونږ تیر درس کې دا خبرې کړې دي کلاس مونږ ویلې کلاس مو هم ویلې او چې کوم تاسو هم ټول ویلو راځو په ابستراکشن باندې خبرې کوو چې ابستراکشن څه شی دی او څه ته ویل کیږي ابستراکشن از ا پروسس اف هایډینګ د امپلیمنټیشن ډیټایلز فرام د یوزر اونلی د هایلایټډ سیټ اف سرویسز پرووایډډ ټو د یوزر ابستراکشن څه شی دی ابستراکشن چې دا یو پروسس دی ابستراکشن دا یو پروسس دی چې دا پروسس د څه لپاره استفاده کیږي ول یوز کو دا پروسس دا یو داسې پروسس دی چې دې پروسس په واسطه باندې مونږ د یوزر نا هغه امپلیمنټیشن ډیټایلز چې کو هاید کو د یوزر نا امپلیمنټیشن ډیټایلز هاید کو only the highlighted set of services provide to the user yawazi aga highlighted services the user da para che vi aga provide vi sa matlab razu paint da aw da aga tarif che da tas bulag dil ta ke khala matlab tashrikom che da sa che de gur da mung wi li kana che abstraction che da yo process de che aga یعنی یوزر د پاره څه کیږي اغه امپلیمنټیشن ډیټایل چې کوي اغه هایټ کوي امپلیمنټیشن ډیټایل هایټ کوي څه مطلب ګوره پرس کا
دلته زمون سره چه ده پس کده دک مونږ یو سافټویر جوړ کړی یو سافټویر مونږ جوړ کو ا دلته بز دې څه کې ولي کوم در تاسو ته د وی د زمون سره چه ده یو سافټویر سیدا د سره مونږ سره د سافټویر ده او دلته په دې سافټویر کې زمون سره چه دي په دې سافټویر کې فرض کوم سره سبستراکشن ده ډیویژن ده همدارنګه په دې شورت سافټویر ده د کیلکولیټر دلته کې زمونږ سره پارس کم ملټیپلیکیشن پروت ده او په دې کې زمونږ سره ملټیپلیکیشن ډیویژن پارس کم مودولوس یا ډیویژن سبستراکشن ملټیپلیکیشن نور چی دي مودولوس په ځواب خلنه ده مودولوس په واخص بس شی مودولوس پس کې زمونږ سره دا دي صحیح ده کیلکولیټر کې کوم کوم کارونه کیږي هیڅ اوکے بہرحال زمون سر پرس کا دا کارونه دی صحیح دا زمون سر سبسٹرکشن کیگی ڈیویژن کیگی ملٹیپلیکیشن کیگی او بل زمون سر پدی کی چھری بل زمون سر پدی کی اغا ملٹیپلیکیشن او بل زمون سر ڈیویژن دا کارونه زمون سر پدی کی کیگی پرس کدل تہ مونگا داس یو سافٹ ویئر چھ کدا سی سافٹ ویئر مونگا جوڑ کو او دیزے کی زمون سر یو کس دے یوزر دے دا زمون سر یوزر دے فرض کا فرض که دا زمونږ سره یوزر ده زه به دلته کې دا زمونږ سره یوزر شو دا زمونږ سره یوزر ده او دغه دلته به زه تاسو دلته هم لیکم چې دا زمونږ سره چه ده دا یوزر ده یوزر دا زمونږ سره یوزر ده اوس یوزر څه کار کوي فرض که یوزر دلته دا یوزر چې ده دا زمونږ سره یوزر ده ٹھیک ده دا یوزر دلته راځي دا مونږ سره دې سره کنیکټ مطلب دلته پکې دی پلس باندې کلیک وکړه کله چې یوزر په دې جمع باندې کلیک کوي نو دلته یوزر نه خبري یوزر ته معلومات نه کیږي چې دلته دې دې سبستراکشن کوي مطلب دوه عددونه شي کوي سبستراکټ کوي نو دلته اوس یوزر ته معلومات نشته که سبستراکشن اوس د ایډیشن یا سبستراکشن ملټیپل ایډیشن اوس کار کوي هر یو کلیک ایډیشن زموږ سره نشته پر ایډیشن کوي یا سبستراکشن کوي نو اوس یوزر ته معلومات نشته چې دغلته د دې شاته کوډ څه شی دی پس کله ته کې ځلی کما مثلا ما دلته کې کوډ ولیک وایډ سبستراکشن دا یو کوډ پرس کما ولیک او په دې کې نه نه دلته کې زموږ سره یو عادت دی ایکس جمع وای دا مونږ څه کوي دا مونږ ته جمع کوي اوس یوزر ته د کوډ معلومات نشته صحیح ده یوزر په دغه باندې نه پوهېږي دا تیته ویل کېږي بیک اینډ یعنی یوزر په دې بیک اینډ باندې نه پوهېږي چې په بیک اینډ کې زموږ سره څه شی دي صرف یوزر ته چې ښکاریږي هغه هایلایټډ دلته کې ما تاسو ته وویلې ګوره دې ځای کې چې مې درته وویل دلته ما تاسو ته وویلې چې هایلایټډ څه کېږي هایلایټ سیټ آف سرویسز پرووایډ ټو یوزر یوازې هایلایټډ کوم سرویسز چې دي هغه د یوزر لپاره چیرې پرووایډ دي او هغه کوم امپلیمنټیشن ډیټایلز چې دي هغه موږ له یوزر نه څه هایډ کوو نو دغه امپلیمنټیشن ډیټایلز موږ له یوزر نه هایډ کوو یوازې هایلایټ دي دغه د بار سو کیږي شو کیږي ویزیبل دي دې د ویل کیږي بیک اینډ یعنی په بیک اینډ کې څه شی دي بیک اینډ باندې پوهیږي یو زموږ سره فرنٹ اینډ دی یو زموږ سره بیک اینډ دی ویب ڈیولپمنٹ خبر کم کو کم سافٹویئر ڈیولپمنٹ خبر کو یوز مون سر بیک اینڈ لینگویج تھی یوز مون سر بیک اینڈ دے بس مون سر فرنٹ اینڈ دے فرنٹ اینڈ تعالی گول تے کہ یوزر تا سچ یوزر تا خکاری سچ یوزر تا خکاری دا مون سر اپ چیری فرنٹ اینڈ دی یوزر تا خکاری یوزر تا خکاری ایڈیشن سبسٹریکشن ملٹیپلیکیشن ڈیویژن تا یوزر تا خکاری اما یوزر تا نہ خکاری دا چ سبسٹریکشن تے پار کوڈ سچ شے پ کوم لینگویج کوڈ شے ویسے شے دی سنگ نتی صرف هغه جی پی آئی د نخکاری بس هغه بیک اینڈ ته نخکاری بیک اینڈ مطلب دا دی پرس مثلا زه تاسو یو مثال درکم ګورې ښه یو ریلی لایف مثال پرس کا مثلا استاد اجمل ماته وایي چې ته لاړ شه کوټسنګي ته لاړ شه په کوټسنګي کې هلته کې یو دکاندار دی هغه ډېرې ښې سمبوسې جوړې ته لاړ شه هغه ته ورته ماته یو لس سمبوسې راکا او چټنی او نور څه یو څه هر څه چې یادوي مطلب دا شیان ماته ته نه راوړه استاد اجمل ماته پیسې راکړلې زه لاړم دکاندار ته ورغلم ورته مې وویل استاد اجمل وایي چې ماته دا سمبوسې راکړه صحیح ده کنه سمبوسې چکنی ورسې چې نور څه یاد کړي مې تورې دارا کرا تا اوس ما چې څنګه هغه ته پیسې ورکړې دا خو داسې یو څوکې شو د میز چې لګېدلې کنه هغه د میز نه زه خواته ولاړم شیشې نه خواته پیسې مې ورکړې نه پوهېږم چې ته هلته نن څه چلی وکړو هر څه چل چې وکړو نه نه خو ماته هغه
سمبوسی تیار کړی خالته کی راته پی کړی را کړی فوکټی ماته را کوم راړو ساستن ورک اوس ز شی او مز یوزر یم زلالم آلتا هغه شی دغه پرته پروګرامر دی هغه جوړون کې اوس سمبوسی جوړا پروګرامر دی هغه پروګرامر شو او هغه د سمبوسی جوړ کړی دغه ز شی یم زلالم زما ز یوزر شو اوس هغه زمانه پر چی دی کز هغه خبرې کوم هغه زما سره یعنی هغه ماته پر هغه سرویسز پروواید کړل یعنی هغه پروګرامر دی او هغه نه ماته شي هر شی ته نه جوړ کړ هاسه چې وکړ سمبوسې ماته تیار کړې جوړ کړې دا سمبوسې ماته را کړې هغه چې شاته څه وکړ دغه د بیک اینډ وایز نه پوهېږم چې بیک اینډ کې د څه کار وکړو مطلب شاته هلته د څه چیز وکړو سمبوسې څنګه جوړېږي څه چلی وکړو چې په کې واچول نه هر څه چې وکړ زه پوه نه شوم صرف دومره پوه شوم چې مطلب ماته سمبوسې تیار کړې خالته کې را کړې او ما اوس اجمل ته راوړې اوس دغه چی دی بیک اینډ دی هغه شاته څه کار وکړو زه پوه نه شوم نو دلته هم پروګرامر چکل شات د کوډ نه هر سکوي تاسو څوک فیسبوک پیج لري فیسبوک پیج تلری فیسبوک پیج فیسبوک پیج د ته ایډمن فیسبوک پیج ماته څنګه ښکاری ته ایډمن ما د ایډمن نه زیس صرف ما تاسو پیج فالو کړه یا پیج نو تاسو لایک کړه سیدا تاسو پیج ماته چې څنګه ښکاری ته یو بل موبایل کې فن کا پیج هغه کې خلاص کا چې هغه کې ته ایډمن او بل چې موبایل کې خلاص چې هغه کې ایډمن نه تاسو ښکاری اگر کو پیج تاسو خلاص کی یو سیم پیج اما پیج تیډ مین از ایډ مین نیم ک دوانه زپ سیم مثلا یو موبایل یو ڈیوائس کیو خلاص بلکی تو دوار سیٹنگ تاسو مطلب اگر پیج لک ڈیفرنس پر کاری ک نخ کاری کوم کس چیډ مین دی اگر بل رقم ته معلومه کی اما ما دا پر بل رقم کاری صحیح دا یعنی ته پاکی کی هر سکه والے شي اگر ستا پر اوس د ستا دا فارا د پیج چیرې مطلب ته بیک بیک اینڈ ته هغه کی هر سکه شي می چینج کوي شي پوسټ هر شي کوي شي هم زه واسي کتون کای بس الته کی زنه پوی کوم چې ته ایمیج څنګه اپلوډ کوي څنګه کارونه کوي څنګه چې کوي نو زما د خبرې دل ته کی بیک اینڈ فرنٹ اینڈ نه داده یعنی دل ته کی یوزر ته چې سختاري یوازې یوزر ته هایلایټډ ډیټا ښکاري موږ ډیر زیات ډیپ نه زو په بیک اینڈ فرنٹ اینڈ باندې خبرې بیا ان شاء الله تفصیل سره موږ خبرې کوو زما هدف ته صرف دا چې تاسو دل ته کی سبسکرپشن باندې پوه شئ بس سبسکرپشن مطلب دا یعنی دل ته کی تاسو پلس یا ایڈیشن یا سبسکرپشن باندې کی آچی چی تاسو په دې بٹن باندې کلک کوئ دغه بٹن څه شی دا دغه بٹن ویزیبل دی یوازې هایلایټډ ډیټا دا صرف د یوزر ته ښکاري اما د دې شاته چې کوم کو کوډ شوی دی کوم څه چی دی هغه یوزر نه موږ څه کوو هایډ کوو هغه ډیټایلز موږ هایډ کوو دغه ته ویل کیږي سبسکرپشن کلیئر ده دې ته سبسکرپشن وایي ګوري راځو د سبسکرپشن ایڈوانټیج دا سبسکرپشن ایڈوانټیج چی دی ګوري سبسکرپشن یو ایڈوانټیج زموږ سره شی دی سکیورټی دا سیکیورٹی یعنی څه شی سیکیورٹی مطلب دا یعنی هغه هایلایټډ ډیټا موږ دنه څه کړل هایلایټډ ډیټا موږ دنه مطلب هغه امپلیمنټیشن کوم ډیټایلز چې ول موږ له یوزر نه هایډ کړل تاسو موږ سره یو سیکیورٹی دا چې مطلب هغه نه ویني چې مطلب دو ال تک بیک اینڈ کې څه کار کړل څه کوډ کړل چې د کی فلاس ایڈیشن سبسکرپشن فار ایگزامپل یو کوډ مې تاسو ته ویل کنه چې دا کار تاسو چې راکېږي تاسو څنګه کار کوي تاسو موږ سره یو سیکیورٹی شو دویم زموږ سره انهانسمنت دی انهانسمنت څه ته وایي انهانسمنت فار ایگزامپل همدا مثال کوم مې تاسو ته وستر ګوري دلته کې زموږ سره دا سافټویر دی صحیح ده په دغه سافټویر کې دا زموږ سره دلته چیرې پرس کې دلته کې زموږ سره دا زموږ سره سافټویر شو دا زموږ سره دا سافټویر دی او دلته دې ځای کې زموږ سره چیرې دی دلته کې زموږ سره هیومن دی اوکې دلته نه دی دلته زموږ سره دې دې کې ځخلم ګور دا زموږ سره هیومن شو یعنی یوزر دې زموږ سره دا یوزر دې زموږ سره اوس دا یوزر دلته کې او دې کې دا یوزر دې سره کنیکټ دې دلته او دلته زموږ سره چی دی موږ خبر دا اوس مشتاس ته په پرس کې ایډیشن دې سبسکرپشن وغیرہ نور کوډ نه دلته دي صحیح دا اوس دلته نه دې دې کې دا زموږ سره چی دی دا زموږ سره یوزر دې دا زموږ سره یوزر شو اوس دلته یوزر په دی ایډیشن باندې کلیک کړي ایډیشن باندې کلیک کړي دا ایډیشن چې ده دا هایلایټ ډیټا د یوزر ته ښکارا کیږي اما یوزر نور نه پوهیږي چې په بیک اینډ کې ما د دې لپاره څه کوډ کړی دلته بیک اینډ کې ما څه کوډ کړی څه شی نکړی دي آیا دلته کې ما پایتان کوډ یوز کړی جاوا کوډ یوز کړی څه شی دي موږ پایتان کې کوي شو ما تاسو ته په سٹارټ کې اول ورځ کې ویلو چې پایتان کوډ موږ کوي شو جاوا کې یوز کوو جاوا کوډ موږ پایتان کې استفاده کوي شو انهانسمنت صحیح ده یعنی دلته کې کزه دی باندې کلیک کوم په دې بٹن باندې نو جاوا کوډ زما سره لوټ کی
یعنی دلته کول زمون سره یعنی دغه جواب کوټ چې دغه کول شم پایتان ته کنورټ کوم پایتان کوټ جواب تک مطلب دغه زی استفاده کوي شم اس کوي شم پکې نو دلته کې دنه نه پويږي چې په بیکن کې ما سی یوز کړی صرف دغه جواب اخکاری اډیشن سپک دا شن اخکاری اما دته بیکن نه کار چې بیکن کې ما کوم لینگویج یوز کړی دی دلته کې آی ما دلته کې اډیشن ما سره کیږي په دې کې ما پایتان یوز کړی که په دې کې ما جواب یوز کړی هیڅ کوم دې ته هیڅ کوم معلومات نه کیږي یوازې هغه پرووایډډ हाइलाइटेड डेटा दत्त कारी कल चीता सॉफ्टवेयर हम चाहते उसे जोड़ वही अगर तात नो ही ची मतलब मात दाश हाथमान पदे की जोड़ का बस तात वही जमादा से उसे प्रकार दी बस माते जोड़ का माते देखा रूप सही ना नो अगर अगर यूजर चाहत मतलब तात सुख रिक्वायरमेंट दर की पहले का माता दास ये सॉफ्टवेयर शेयर जोड़ का तात अगर तान नो ही ची मतलब दात पस्सक की जोड़ है जो तो दिगम लैंग्वेज यूज करे तक दा खबर सुचा तो न कही हम मतलब तो सॉफ्टवेयर जोड़े खपल स्टाइल चाहता न है چ مطلب زد سے سٹائل کم مزن کما کو سوک تو پوسو کی چ مطلب داشا تا سنگ جوڑ کہ زہ اس طرح داشا تا سن رشری کو ذکر کہ دام دت تشریح کہ زمان دا سٹائل دے بے مچ سمر پروجیکٹ کار کڑی سمر سافٹ ویئر میں کار کڑی اگے آسانی سر کور شی ہک کی ذکر ہر کس چ خپل یو سٹائل دی خپل دی کل دی کوٹ کل طریقہ دا کتا یہ سافٹ ویئر جوڑ کو نو دا سافٹ ویئر چ تے ٹول سافٹ ویئر ہم دسی جوڑے وی صحیح دا ذکر کہ سٹائل سام دا دا شان یوز کوی سنگ مطلب فنکشن ته نوم ورکوي کلاس ته څنګه نوم ورکوي څنګه جوړوي په کومه طریقه کوم مخ کې رستا سره یعنی کوم سټایل سی د ټول هغه سیم وي کنه نو هیڅ کله هم څوک دا شنه نه تشي کنه دلته زما د خبرو نه هدف دا دی چلت کی هغه یوزر نه پويږي مطلب دې ته پر کوم کوډ شوی آی پایتان ته جواب ته شي صحیح ده دې ته ویل کیږي انهانسمنت چې زموږ سب اس کیږي یعنی ابستراکشن دلته کی زموږ سره چیرې یوازې اغا هایلایټډ ډیټا د یوزر لپاره موږ اویلیبل کوو او کوم امپلیمنټیشن ډیټایلز چې هغه موږ د یوزر نه کلیئر تھا ابسٹرکشن سنگ کولے شو پجاوا کہ من امپلیمنٹ کو سنگ کولے شو دمن جاوا کی یوز کو استفادہ کو گوری یو زمون سر چھ دی ابسٹرکٹ کلاس تے بل زمون سر انٹرفیسز تھی نو دی ابسٹرکٹ کلاس تو واسطہ باندھی او دی انٹرفیسز یا دی انٹرفیس تو واسطہ باندھی من کولے شو چ ابسٹرکشن من پجاوا کی امپلیمنٹ کو یوز کو استفادہ دی خبر تو منگ روس تو بیرازو چیز منگ سر ابسٹرکٹ کلاس سشے دے ابسٹرکٹ میتھڈ سشے دے انٹرفیسز چیے دی انٹرفیسز ابسٹرکٹ تر مینس فرق چیے دے دیخ بانی منگ روس تو خبر کو دو اس دپر صرف دمرا پوشی چی ابسٹرکشن سے تبے لکھی گی ایڈوانٹیج دا دو دانی منگ سر مثلا سیکیورٹی انہینسمنٹ دی او ابسٹرکشن سنگ امپلیمنٹ کا ویشو تو ابسٹرکٹ کلاس آو دین انٹرفیسز واسطہ بانی رازو نیکسٹ اس دن خبر کو ابسٹرکٹ کلاس سے دے ابسٹرکٹ کلاس سے تو ویلے کی گی ابسٹرکٹ ا کلاس وچ کنٹین دا ابسٹرکٹ کی ورڈ اینڈ اٹ ڈسکرائب اس ڈکلریشن از کالڈ ابسٹرکٹ کلاس ابسٹرکٹ کلاس پتہ سن سو دبو سی کی ابسٹرکٹ کلاس سے دے ابسٹرکٹ کلاس سے تو وی نو تاس ورت ویلے شی ابسٹرکٹ کلاس ہاو کلاس تو ویلے کی گی چا ابسٹرکٹ کی ورڈ ولری کلچ مونگ یو کلاس ڈکلریشن کو یو کلاس مون کریٹ کو یو کلاس مون جوڑو یو کلاس مون گئی استفادہ کو بجاوا کے آو ابسٹرکٹ کی ورڈ ولری بس کوشش چا مون سر چھ دس مون سر ابسٹرکٹ کلاس تے صحیح دا ابسٹرکٹ کلاس کریٹ کول جوڑول طریقہ دسی دا چتا سو بول ابسٹرکٹ لکھئی اگے نہ بد بتا سو کلاس سکم کلاس چھوڑو کل چتا سو کلاس جوڑو ہی ہاتمن بک کلاس لکھئی نو ابسٹرکٹ بیا کلاس او دا ہم تاسو بک کلاس تے عمر کوی او دا ہم زمون سر دا ابسٹرکٹ باڈی دا چتا تے کتا سو سب واڑی چ پتہ کلاس کی شامل ہو سی کی رازو دل تکی نوٹ ترازو زنی خبری دی چ من پ ابسٹرکشن کے وایو گوری وی کین ناٹ create object for abstract class tazu yo abstract class jod ko de age tas object nashi jod le shay tas sar da sawal paida shi chi classes mun de data para jodau shi baghi ke mun zini data akhlu aw aga data mun ha waqt access kawala shu kare chi mun da class object jod ko tas ta kana na mun ko se pre classes jod kal ہم اگر ڈیٹا مونگ سو وقت استفادہ کوئی شو پا کلاس کی زمون کم پانچن یا وری بل چی وقت لگا مونگ سو وقت استفادہ کوئی شو کل مونگ دا غیر کار خستے شو اوبجیکٹ کی جوڑ کو نو دل دا وی چی مونگ وی کن ناٹ کریٹ اوبجیکٹ پر ابسٹرکٹ کلاس مونگ دا ابسٹرکٹ کلاس اوبجیکٹ نشو جوڑا والے نو چی کل مونگ دی ابسٹرکٹ کلاس اوبجیکٹ نشو جوڑا والے نو بیاد ابسٹرکٹ کلاس پایدہ چیئے دا ولی مونگ ابسٹرکٹ کلاس بیا وی اس دا پاری وی اس دا پاری یوز کو چی
کله اوبجیکټ نشو ځکه مونږ په دې کې څه واخستل زه بیا غو بیان نشم یوز کولای زه بیا غو نشم استفاده کولای نو بیا زبر ابسترکت کلاس یوز کوم ولې استفاده کوم راځو وروسته په دې باندې خبرې کوو ګوري اٹ مے اور مے ناٹ کنٹین ابسترکت میتھڈز امکان مطلب دلته کې تاسو کوی شی چې په ابسترکت کلاس کې دننه تاسو هغه ابسترکت میتھڈ اخستم شی او انیشم اخستای امکان لري تاسو پر کې ابسترکت میتھڈ وی امکان لري تاسو پر کې ابسترکت میتھڈ نویز ابسترکت میتھڈز باندې موږ ست ډیټیلز باندې خبرې کوو د اوس لپاره صرف دومره پوه شئ ابسترکت میتھڈ هغه میتھڈ څه ویل کیږي چې ابسترکت کی ورډ ولري پاس یعنی کچیر تاسو کوم میتھڈز واخست په ابسترکت کلاس کې یعنی ابسترکت کلاس کې دننه تاسو کولای شئ چې هم ابسترکت میتھڈ واخلئ او هم نارمل میتھڈ واخلئ نارمل میتھڈ ابسترکت میتھڈ دی باندې موږ رسته کنکرنت میتھڈ په دې ټول باندې موږ رسته ان شاء الله چې تفصیل سره خبرې کوو دا اوس د پر صرف دومره پوه شي چې په ابسترکت کلاس تاسو ابجیکټ نشي جوړولای د ابسترکت کلاس تاسو نشي کولای مطلب په ابسترکت کلاس کې تاسو کوی شي چې هم ابسترکت میتھڈ واخلی او هم نارمل میتھڈ واخلی خو ابسترکت میتھڈ چې تاسو کریئیټ کوی څنګه کریئیټ کیږي نو ابسترکت کی ورډ ولري رسته به موږ خبرې کوو چې څنګه کریئیټ کیږي دریم It can have abstract or non-abstract method. That's what I mean. If we have an abstract class, we have an abstract method contained, we have an initial. That is, if we have an abstract method, we have it right. If we have an abstract method, we have it right. Non-abstract, we have it right. In the meantime, we have to say, امکان لري چې په ابسترکت میتھڈ وی یعنی هم راتلای شي هم نشي راتلای نو هم پدې کې زموږ سره ابسترکت میتھڈ او سیدل شي هم یعنی مطلب ابسترکت او نان ابسترکت ګوړه موږ پدې کې اخستای شو د سینه نه چې کله تاسو ابسترکت کلاس واخست تاسو یوازې ابسترکت میتھڈ اخستای شي یا تاسو نارمل میتھڈ واخست پاره کې تاسو یوازې نارمل اون یس دلته کې کچیر تاسو نارمل کلاس اخلي په نارمل کلاس کې تاسو نشي کولای ابسترکت میتھڈ واخلي چې بغي منه موږ سره خبرې کوو To use in abstract class, you have to inherit it from subclasses. Then the most of the cover clear. Matasto vili, chik mung the abstract class object nishu joda valai. Kale chik mung the abstract class object nishu joda valai, nubi aga paspa darat furi. Matlab aga ki chik mung kum functions akhasti, کوم میتھڈ سی مونږ اخستی وریبلز هغه بیا مونږ څنګه ایکسس کو څنګه هغه ته لاسرسی پیدا کو ځکه مونږ اخلو کلاسز د دې لپاره چې مونږ پاره کوم میتھڈ سی واخستل چې هغه مونږ ایکسس کو نو چې کله مونږ واخست یو ابسترکت کلاس او پاره کې نه مونږ میتھڈز واخستل هغه بیا مونږ نشو ایکسس کولای بیا مونږ ولې جوړو نو دلته وایي ټو یوز ان ابسترکت کلاس کله چې تاسو غواړئ چې ابسترکت کلاس یوز کړئ ابسترکت کلاس استفاده کړئ نو تاسو بای اغاز کوي انهریټ کوي په سب کلاس کې یو زموږ سره سوپر کلاس ده بل زموږ سره سب کلاس ده سوپر کلاس امغ ابسترکت کلاس شو کله چې تاسو یو ابسترکت کلاس جوړ کو دا زموږ سره سوپر کلاس ده بیا د سوپر کلاس نه لاندې یا د ابسترکت کلاس نه لاندې موږ یو بل کلاس اخلو چې هغه ته ویل کیږي سب کلاس او دا سب کلاس باید یعنی دا به هغه تاسو باید انهریټ کوي له سب کلاس نه چې شه دا ابسترکت کلاس اوس بارا ته سوق وای چې سوپر کلاس ستړل کیږي او سب کلاس ستوي ځکه موږ دا خبرې کړې دي نو سوپر کلاس سب کلاس پر تاسو کوی چې څه شی دی سب کلاس چې دی اصلي دا غدا یې مستند اول لته دا وای چې هغه ولینې کلاس چې دی هغه زمون سره سوپر راځي یا سب راځي سوپر راځي خاص سوپر کلاس ته ویل کیږي parent class yes our sub class tasu na derat wai sub class yes yani our child class child class yes yani kum class matlab aga parent class kich kum se vid plar khususiyat nu zui tar la sakavi yani super class mun sar chere plar ya parent class te our sub class mun sar child class thank you ur pasir azuz mun sar chere if a class contain Personal implementation, then we should declare a class as abstract. Kala chi taasu personal implementation ka bhai, nu daaghi da para taasu baid shekai class abstract waakhle. Gore, dilta zi taasu te misal darko. Maasar dua classes di. Yo zi maasar normal class te, class A de. Bil zi maasar yo bil class mi waakhasta abstract class A.
باید مانوونه ډې پرینټ اخستی وای اوکے یوز موږ سره ابسترکت کلاس شو یوز موږ سره نارمل کلاس شو دلته نه دی کله چې دلته کې ګوره دلته ز مثلا که زه وایم زه به تاسو ته یو بل مثال درکم خا دې زنه به زه وزم زه به راشم نوټ پیډ ته او دا مثال به زه تاسو ته نوټ پیډ کې درکم پرس کم زه به دلته کې یو نیو پیج واخلم دا ټیکسټ به هم زه لږ زوم کم دا ابسترکت کلاس چې جوړیږي اغي باندې موږ وروسته خبرې کوو چې څنګه کول شو ابسترکت کلاس جوړ کړی ابسترکت کلاس چې کله تاسو جوړوي د بز تاسو ته وایم ګور ابسترکت او دلته به تاسو ته چې کلاس او دلته به کلاس ته تاسو نوم ورکړي چې کلاس ته تاسو هر نوم ورکوي ورته دا دی اغه ابسترکت کلاس د جوړولو طریقه ده دا زموږ سره ابسترکت کلاس جوړ شو که چیرته زه راشم دلته یعنی زه چې سلایډ جوړوم او درس هم تاسو ته کوم له W3C اوکے W3 سکول چې دی کنه لدین از سلایډ جوړوم زرا زم درته ګور ابستراکشن تا نو ابستراکشن تاسو دلته کې هم ډیټیلز سره کتلای شي صحیح ده ابستراکشن څه ته ویل کیږي ابستراکشن څه شي دی ګور دک مکمل معلومات ته هم سټڈی تاسو ته کته شي دلته کې یو بل خبره باید تاسو یاد وي چې ابستراکت کی ورډ څه شي دی دا زمون سره نان ایکسس موډیفایرز دی موډیفایرز موږ ویل چې په دوه ډول دي یو ایکسس موډیفایرز دی بل نان ایکسس موډیفایرز دی چنن ایکسس موډیفایرز به ان شاء الله چې ابستراکشن نه بعد تاسو ته کمپلیټ کما د اوس د پر سره دومره پوښی چې ابستراکت زمون سره یو هغه یو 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 لمون یو د هغه یعنی یو د ایکسس موډیفایرز نه څخه ده شارټ وته یعنی موډیفایرز موږ ویل ایکسس موډیفایرز نه ایکسس موډیفایرز نو ابستراکت زمون سره دی نن ایکسس موډیفایرز د غنډې او دلته کې تاسو ته ویلی هم دی یو زمون سره ابستراکت کلاس ته ابستراکت کلاس دلته کې تاسو ته ویلی دی is a restricted class that cannot be used to create object هغه کلاس ته چې د موږ چې کولای شو اوبجیکټ موږ د دې نه شو کریټ کولای دی باندې ریسټریکشن ریسټریکټډ لګیدلای وی ریسټریکشن ریسټریکشن وی نو دې تاسو نه شي کولای چې د دې څو کې تاسو اوبجیکټ د دې کریټ کې یوز کې د دې اوبجیکټ استفاده کې ټو ایکسس اټ څوک ابستراکت کلاس چې تاسو غواړئ چې ایکسس کوي اټ مست بی انهریټ فرام انادر کلاس کله چې تاسو غواړئ چې ابستراکت کلاس ایکسس کوي یوز کوي استفاده کوي څه څه پکې دی هغه ترلاسه کوي تاسو باید هغه شی کوي هغه باید تاسو یو بل کلاس کې انهریټ کوي د بل کلاس سره چې انهریټ نه کوي هغه کې څه پراته دی هغه تاسو نه شي کولای چې ایکسس کوي پاتې شو لاندې زموږ سره ابستراکت میتھډ باندې بیا خبرې کوو دلته خو یو ځل شارټ به درته کن اونلی بی یوز ان ابستراکت کلاس اینڈ ډز ناٹ هیو باڈی ابستراکت کلاس چې دلته کې څه وایي کن اونلی بی یوز ان ابستراکت کلاس اینڈ اٹ ډز ناٹ هیو ا باڈی ګوري دلته کې مستیم تاسو ویل چې ابستراکت کلاس تا واخسته په ابستراکت کلاس کې تاسو کولای شئ ابستراکت میتھډ ما خسته شئ نارمل میتھډ ما خسته شئ اما ابستراکت میتھډ دلته تاسو ویل دي چی اٹ ڈز ناٹ ہیو ا باڈی ابسٹریکٹ کلاس چې ابسٹریکٹ میتھڈ زموږ سره باڈی نه لري دویما خبر دا چې ابسٹریکٹ میتھڈ موږ یوازې په ابسٹریکٹ کلاسز کې اخرو دا خبر به تاسو سره کلیئر وي په نارمل کلاس کې تاسو نشي کولای چې ابسٹریکٹ میتھڈ واخلې دا باڈی از پرووایډډ بای دا سب کلاس انهریټ فرام کچری تاسو غواړی هغه دا باڈی ورکای هغه باڈی به موږ پس کې اخلو په سب کلاسز کې اخلو یعنی سب کلاس کې داغه دا پرم بیا موږ اخلو باڈی موږ په سب کلاسز کې داغه اخلو د څه باڈی دی هغه دی دغه ابستراکت میتھډ لپاره یعنی هغه بیا موږ څه کو اوورلوډ کو اوورلوډینګ موږ مخ کې ویلې صرف حال ته کې تاسو میتھډ کریئیټ کو ابستراکت بیا موږ په سب کلاسز کې هغه میتھډ نوم بیا اخلو هغه بیا موږ څه کو هغه بیا موږ اوورلوډ کو دلته کې تاسو ته مثال هم درکړل دی کچیر تاسو غواړی ابستراکت کلاس تاسو جوړ کړئ نو تاسو ابستراکت کی ورډ یوز کوئ بیا کلاس دلته کې ان ملخص دی زه به دا زنه کافی کم ګوري دې زنه ما دا کافی کې کنټرول سی رازم دلته نوٹ پیډ تا او دې دلته می فیسټ کو دا ما پاکل سې دا کوم چې ما وخت جوړ کړ ګوري دلته کې ما څه کار دلته څه کار کړل دی دلته کې لیکل ابستراکت نو کل چې هم تاسو کلاس جوړوي ابستراکت کی ورډ به واخلې بیا دلته کې کلاس او انیبل اوس دا زموږ سره چی شو دا زموږ سره ابستراکت کلاس ابستراکت کلاس تا کریئیټ کړ بیا دې کې خاصه پبلک ابستراکت دلته کې بیا ابستراکت مېد دا خاصه دا مېد تاسو ویني مېد موږ ابستراکت مېد موږ ویل ابستراکت مېد باندې سبا هم خبرې کوم تفصیل سره اوس دلته صرف وګوري دلته زموږ سره دا ابستراکت مېد چې ده دا باڈی لري باڈی نه لري صرف یوازې موږ سره لیکل شوی ده پبلک ابستراکت
پبلک زکه لیکل شوی چې دا مونږ هر چیرته ایکسس کوو مونږه ابسترکشن د دې ذرتي وجنه وایو چې مطلب دغه کوم میتد چې ما کریئیټ کړو پبلک اوسر زکه لیکم چې دا هر چیرته پبلک ایکسس موډیفایرز مونږ ویلو چې دا مونږ سکو بیا مونږ بل ځای کې ایکسس کړل شو د سینه کزې چې ابسترکونه لیکم بیا مونږه بیا مشکل جوړ شي نو د دې وجنه مونږ اوسر پبلک لیکل دی چې پبلک ابسترکټ دی ابسترکټ کلاس ابسترکټ خو لیکل ضروری دی پبلک به هم سره لیکي او دلته کې لیکلي چې پبلک بیا دلته کې وګورئ نارمل یو نارمل څه یې اخیستی یو نارمل میتد یې اخیستی دی هغه بره چې کوم زموږ سره دی هغه زموږ سره ابسترکټ میتد شو چې انیمل ساوند دی انیمل ساوند زموږ سره یو میتد یې کریئیټ کړی اما لاندې تاسو وګورئ پبلک وایډ سلیف سلیف دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره یو نارمل وریبل سوري یو نارمل میتد دی یو نارمل میتھڈ اور نارمل میتھڈ بائی باڈی ولری نارمل میتھڈ باڈی لری اما ابسٹریکٹ میتھڈ باڈی نلری ولے نلری زکہ اگے تم باڈی نور کو ورک واشی تا سمل تم باڈی واخستے شی مشکل نشتا تا کبر شی باڈی و تو اخستے ہم شی اما مون ورتا باڈی ناخ لو ولے ورتا باڈی ناخ لو زکہ باڈی ناخ لو ورتا چدا مونگا انہیریٹ کو او چکل من انہیریٹ کو پاگل کلاس کے مون ددی دا فارس کو باڈی مون اخ لو یوز کو گوری زبدل کے تاسو یو مثال لکم پرس کدا کوټ چې ده دا کوټ مال دې دامه پاک کړل دامه پاک کړ صحیح ده یدا بیر تراوړه د صرف دغه نارمل میتھڈ دامه ورنه پاک کړ دلته ما واخیست یو کلاس ما کریټ کړ د سپن نوم باندې ابسترکټ کلاس انیمل انیمل په نوم باندې ما یو کلاس کریټ کړ او هغه ما ابسترکټ ده په دې کې زما سره یو میتھڈ پروت ده په نوم دی انیمل ساوند دلته یو بل کلاس اخل ما نارمل کلاس کلاس نو واخیست پرس کا دی ڈاگ پنم باندی اس ڈاگ زمون سر سے شیر ہے انیمل دے یا نہ دے دے کہنا اس دل دکی ما آلتا کی دل دکی اس دل دکی کا ساؤنڈ خبر رکی اس دا ساؤنڈ دل دکی کلاس نو دے انیمل اس دی کم انیمل چی دے دی آگے ساؤنڈ دے معلوم ہے تا نہ دا معلوم ہے نو دی وجینا دل دکی ما کلاس کریٹ کو اما دل دکی زن نو ہے ما چی ساؤنڈ کہ دل دکی زراشم ڈاگ تا او ڈاگ کی دل دزوائے ماں سی دی ڈاگ دل دکی دزدہ ایکسٹینٹ کام ایکسٹینٹ کام آتا دا لسا شرا دی انیمل سرا اس دل دکی ماں سے چلو کو دا میں ایکسٹینٹ کام اکر دا کرتا سو جاوا کیو کہ اللہ تاستا ایرار خی ایرار در کبھی ایرار تر ہاں وقت پوری در کبھی تر سو پوری چی داگا داگا کو میتد چی تاسو دل دکی کریٹ کڑائے چی دا دل تاسو سنہ کئی دل دکی تاسو انہریٹ نہ کئی مینس دل دکی تاسو اوورلوڈ نہ کئی سوری دل دکی تاسو اوورلوڈ نہ کئی اوورلوڈ پدی مانا یعنی میتھڈ نوں چھے دے دل دکی تاسو لکھے چھ پبلک پبلک انیمل ساؤنڈ او دا بدل دکی تاسو دل تاسو باڈی واخلے او باڈی نہ بعد دل دکی تاسو ورتا دیزی کی لکھے سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹلن اس ڈاگ سنگ آواز کی ڈاگ سنگ آواز کس پہ بارکنگ ورتا وای خان بار کینگ دی سپیچ نے ہوا چھو آواز کی بارکنگ ورتا وای سیدھا پرس کر دن سنگ مانا لری نو دی سپی آواز چھے اگے تا سپیچ کم آواز کی بھی اگے دا بارکنگ وای ساؤنڈ کم آواز چھو باس اس پہ نو دل تک ماو لکل بارکنگ کہ چرت سے دل تے واخلم چھ ابسٹریکٹ کلاس نو دل تے اس دماغ سے دا یعنی دا ساؤنڈ کم انیمل دے معلوم نہ دے نو دی وجہ دل تے ما واخستو چی کلاس ڈاگ از دل تک میں ایکسٹینٹ کو انیمل داشے کہ ذرا شم دل تک گوری نیڈوینز آئی ڈی تا او دا کا مثال ستا ستا کار مستا ستا نور مثال نور ہم دے کہ ابسٹرکشن کے کار تا کم سیدہ یو دل تک ذرا زم او دل تز یو نیو پروجیکٹ اخلم پروجیکٹ میں جاوا اپلیکیشن واخستا او دل تک نیکسٹ او دل تز یو نو مطور کم ابسٹرکشن ابسٹرکشن میں واخستا او دل تک کم ایکسٹرا ریکل چیری دا میں پاکڑل دا میں ہمر نہ پاکڑل دل تا گوری تا سو پا دل تا اول چکل کلاس آخ لے کنا دا میں پاکڑل دا بزل دیکھو یو سم دل تا تا سو با اول چکل کلاس کریٹ کے وئی دل تا تا سو با ابسٹرکٹ کی ورڈ واس لے ابسٹرکٹ ابسٹرکٹ کی ورڈ با واخ لے صحیح دا ابسٹریکٹ چې دی ولي کو دا ابسٹریکٹ نه بعد به تاسو اوس څه کریئیټ کول کلاس کرنه چې کله کلاس کریئیټ کړئ حتمن ولي کې کلاس نو دا به کلاس واخلې بیا به کلاس ته نوم ورکړي چې کلاس ته هر نوم چې تاسو ورکړي پرس کوم واخیستو دا اوس دلته کې نه دی دلته مونږ لیکل چې ساوند
وز دتك يعني ما عندك الساوند واخس كان يجي الانيمال ساوند نودن زاخلم بابليك بابليك ابستراكت او دتك فانكشن كرييت كو نو فانكشن جي كرييت كوي هاتمن بوائد لي كي فانكشن وايد او دتك اس نو مر تبارك فانكشن دون دي شي بي بس كما واخس تا ساوند او دي فانكشن اغه بودي چيرا داس كي كي يعني بودي يعني تا زمون سر شي شو ابستراكت ميثود شو او ابستراكت میتھڈ چیدہ دا باڈی نہ لری باڈی ون چیدہ اغه ما منګه سب کلاسز کی ورک ور چیدہ دل تو زدین باندھ دیرا وزم دل تو زیو بل کلاس کر گور دت ز کلاس جوړ کما ما ته ایرر راکی ک دل تو اخلم کلاس پرس ک د ڈاگ پنو باندې وخت تاسو ما ویل ایرر ده اغه ایرر ده گور ک زدل ترا شما زدا ایکسٹینٹ کم دل تو مورتی چ ایکسٹینٹ کما تا س شی انیمل را تا ایکسٹینٹ کا ایرر نه د ڈاگ سره ایرر اخسته دا ایرر ولی اخته دلتا تا تصوی گورا dog is not abstract and does not override abstract method sound in animal ایدی مطلب دار ہے یعنی کلی چی تاسو دندکی dog class جوڑ کو وز دی animal پر نمبانی ہم تاسر class تے او animal class سے شیدے دا زمان سر abstract دے دا abstract شو نو چی کلی تا دندکی ولی کلی چی مثلا dog نو دا تا ہا وقت دسی لکھے شی کلی چی وی dog class آم تا چیئے کہ دام abstract کی کله چې دا ابستراکت کیورډ ورته مخه ته ولیکه دا ایرر به سولف شي اما زه خو داسې غواړم نه زما هدف دلته دا دی چې زه باید دلته کې یو عمومي یو کلاس مې جوړ کړو ساؤنډ په نوم باندې او دا ساؤنډ کلاس زه باید دلته کې انهریټ کړم نو دا ایرر هغه وخت ته پورې وي چې تر څو پورې دا تا نه اوورلوډ کړی نه اوور رایټ کړی نه ګور دلته اوور یو زمونږ سره اوورلوډینګ دی اوورلوډینګ نه سوري وخت مې اوورلوډینګ ویلی اوور رایټ دلته به اوور رائټ کوي اوور رائټ مطلب دا دی چې هغه ساوند بدل دی یوز کوي دا مخ کې ویلو کنه اوور رائټ یعنی اوور رائټ مطلب دا چې کله تا کلاس اتا کوم مت دلتا خاص ته هم دلته یوز کی پسې نوم باندې دلته دنج پبلک او دلته کې پبلک وایډ او د پنګ مت نوم چی ہے ساوند دلته به هم تاخلي چې ساوند اوس دلته نه دی باډی او ګر ایرر هم ختم شو او دلته کې دا لمه نه دی دلته چې راغلا یدی مطلب دا دی چې دلته کې تاسو کلاس چې کو اوور رائډ دی کو اوور رائډ مطلب دا دی چې نه الته کې تاسو کوم کلاس چې اخسته پاګه کې چې سری هغه دلته کې یعنی مطلب هغه پر دا اوور رائډ شو هغه منزل دا شمن شو یعنی دا زموږ سره اوس اوور رائډ شو کدل ته زوس لیکم اس اوټ او اس اوټ د ټاپ پر اس کوم او دلته لیکم چې ڈاگ از چیرې بارکینګ ڈاگ څنګه आवाज کوي برکینګ یعنی برکینګ ورته انګلیش کې وایي دا سپیچ کوم आवाज کوي صحیح دا برکینګ نو دلته کې ما وایم چې ڈاگ از برکینګ او دلته کې انیمل یعنی دلته کې ما انیمل عمومي دلته کې دلته کې انیمل بار کې خبر کې کوم جناب معلوم نه دی ساوند نو دلته کې ما واخص چې کلاس ڈاگ ایکسٹینڈ کا انیمل اپ هغه کې ما یو بل فنکشن واخص پنوم دی ساوند نو هغه ما سره دلته کې چی شو اوور رائټ شو اوس دلته کې زره زم لاندې او زه دې اوبجیکټ جوړم نو اوبجیکټ چې تاسو جوړوي اوبجیکټ به تاسو د کوم کلاس جوړوي اوبجیکټ به د ډاگ کلاس تاسو څه کوي کریئیټ کوي نو دلته زه تم چې ډاگ او دې کې او بي مساوي کې ماتل نیو او دلته هم ډاگ اوس دلته کې زه اخلم ګورې اس کو مشکل کو میرر چې نه راکوي او بي ډاٹ څنګه چې او بي ډاٹ ولې کې تاسو بل ته ساوند در کې د رائټ کلیک رن فایل کوي نو تاسو بولئ شي ډاگ از برکینګ به تاسو ته در کړل شي ګوري ماته ولي کړل شو نو خو موږ نشو چې د هغه کلاس ما اوبجیکټ جوړ نکړي اخر پرنس موږ هغه خسته شو ګوره کله د زنا شند د کیسه ولي کوم انیمل او او بي 1 مساوي کله نیو او د تکي ما خسته انیمل ګوري دې طریقې سره اوس دلته کیو ګوري ایرر راکای ایرر ولې د کده ته زو درګم ته ماته چی وای دلته وای انیمل از ابستراکت cannot be unstellated say that did they tasu check avale shay yani did that among sir abstract de au did they tasu is kalam nashi kavale ch object shut kai reference ya khaste shay reference sanga khaste shay reference das ya khaste shay gurda tool baz faq kam yani das tasu kavale shay chi reference the animal wa khlai au object the dog chod kai das the dog ka animal the animal ma se karu ko animal the animal ma reference wa khasto او اوبجیکټ دم او بی جی ال دوری کو یا او جیک او بی جی می ولیکو مساوی ک مات لنیو او د داخل مټ ډاگ اوس ایس کوم ایرر چې تاسو ته نظر کوي زه کتا دی انیمل کلاس ریپرنس واخست ریپرنس ریپرنس د سوال ته دلته د غاول نه انیمل چې خاصه دا ریپرنس ته
یعنی ما تی انیمن کلاس ریپرنس واخستو او اوبجیکٹ می دکم کلاس جوڑ کو دی سب کلاس یا دی ڈاگ کلاس ما اوبجیکٹ جوڑ کو اس دلتا چیتا سو سواڑے چی ایکسس کئی دا کلاس کی سری او بی جے ڈاٹ اولی کئی تا سر بس ساؤنڈ راشی او چی ساؤنڈ تا سو رائٹ کلک رن فائل کئی نو تا سو بس سولی کلے شی تا سو بولی شی ڈاگ از برکی صحیح ہے نو دارن کی کزدل دا کی لاند اوز گوری کزدل دا کی گم آغا واخلما پرس کام زا آغا اخلم کانسٹرکٹور اخلم نو کانسٹرکٹور خو نوم خو باید سیم وی دا چا دا نوم سر دا کلاس دا نوم سر باید سیم وی کنن نو دا کسی سنگا چه انیمل او کانسٹرکٹور هم دسی کریٹ کی گی سو شو کانسٹرکٹور مونگ سر هم دسی کریٹ کی گی کنن کریٹ شو جوڑ شو دل دا کانسٹرکٹور کی زورتا سو ایما ساؤنڈ سوری ایسا ہوتو دل دا کی ڈبل کوٹ دل دا زورتا ایما آل انیمل All animal sound. Mother see so likal. Us mung khub liu kan che abstract class kale abstract class mung ka yani abstract class che de the abstract class mung sar kum waqt ki da ki ki matlab the abstract class da object che de the abstract class sorry the class ki kum constructor na che bi de the mung object jula wala issue نش جوړه ولې یعنی دا موږ سره خپل اتوماتیکلی کال کیږي کله کار کیږي کله چې دې کلاس تاسو اوبجیکټ جوړ کړئ اوس دې کې چې کوم دا کنستراکټور موږ کریټ کړ دا کنستراکټور موږ سره خپل سکه کی خپل کال کیږي یعنی دې ته ضرورت نشته چې څه کار کوم چې دې کلاس اوبجیکټ کریټ کړم دا اوبجیکټ هم موږ نه کریټ ریفرنس مؤخص ده نو چې کله موږ ریفرنس واخستو یعنی دې انیمل کوم هغه چې دی انداز موږ سره کنستراکټور دی او د کنستراکټور موږ چې نه جوړو اوبجیکټ نه جوړو موږ یوازې د کلاس اوبجیکټ جوړو او د کلاس اوبجیکټ سره جوړول نه شم اما ریپرنس خو خاصه شم کنه یا دا کلاس خو ما د دې په ډاټ کلاس کې چې کړه دې انهریټ کړای کنه هیڅ ضرورت نشته چې تاسو د کلاس اوبجیکټ جوړ کړئ رائټ کلیک رن فایل کې تاسو سره دا فنکشن دا قسم څه کیږي دا هم تاسو سره راځي ګوري آل انیمل ساونډز او د دې کې تاسو سره ډاګ از برکینګ تاسو شوش یعنی زموږ خبري هدف دا دی چی دل دکی تاس سر کم یعنی کو کنسٹرکٹر ہم تاسو کریٹ کڑی وی آغا ہم تاس سسی کی گی آغا ہم تاسو آخستے شئی یعنی آغا ہم تاس سر شو کی گی آغا وقت کلی چی تاسو دی انہریٹ کڑی وی یا دی تاسو آغا کلاس آخستے وی آغا پریپرنس نو تاسو آغا ابسٹرکٹ کلاس ریپرنس رو آخستو آغا دی سب کلاس نو چھے جوڑ کو اوبجیکٹ مو کریٹ کو نو داو زمان سر ابسٹرکشن ان جاوا ابسٹرکشن کی سوال پختنا کوم ځای باندې پوی نشوي څوک پوی نشول نشته پختنا سوال دا اوس موږ سره ابسٹرکشن ها دا و ابسٹرکشن نو په بل کلاس کې بیا موږ په کنکرنٹ میتھڈ کنکرنٹ کلاس د شنو باندې و ابسٹرکٹ میتھڈ د شنو باندې انشاء الله چی خبرې کو اوس دیزی پوری سوال پختنا شته نشته ابسٹرکشن باندې پوی شوي چې ابسٹرکشن څه شی دی او ابسٹرکشن کو ایڈوانٹیج چی سیکیورٹی دا او بلز مونگ سارا انہیسمنٹ دے او مونگ چکلک غوارو چی دا غا ابسٹرکشن فالو کو پجاوا کی نو باید مونگ ابسٹرکٹ کلاس او انٹرپیس چی کو یوز کو استفادہ کو سوال پختانا نشتا سوال نو بیاد سارا ہوم ورک مو دا دے چی تازو با ڈبلو تری سکول اوپن کی او با ڈبلو تری سکول کی دلدے کی او مثال دے ہو گوری دل دکی یو کلاس جوړ شوی دی انیمل په نوم باندې او دل دکی هم یو پبلک ابسټراکټ وایډ انیمل ساوند دل هم اخستل شوی دی دکی کلی سلیپ په دې مثال باندې بزان پوی کی چې دا څه شی دی دا مثال تاسو هم ورک شو کوم چې تاسو سره په دې کې کی فروت دی نو په بل ویډیو کې یا په سبا له خیر سره مونږ څه کار کوو سبا له خیر مونږ په ابسټراکټ میتھډ کنکرنٹ کلاس او کټای مو کو وختو په انټرفیسز باندې هم ان شاء الله چې نیکس ټاپک زموږ سره ده انټرفیسز باندې به هم کار کوو دې پوری سوال پوښتنه شته نشته سوال